چی دیدندی آرزومن شام و سحریم دیدندی آرزومن شام و سحریم هر وقتا دخکول مخ په انتظاریم چی پا مینه کی وفا نوی نو سپری چی پا مینه کی وفا نوی نو سپری بی وفا زرگی دی اوچوی ناکلاریم ز ډاکټر کاظم نیاز صاحب ته بلنه ورکوم چې د هغې د نیاز ادبي سنګر سرپرست چې راشي او د دې پروګرام په هکله او د مرتضی خان شاهین صاحب په هکله تاسو ته خپل تاثرات بیان کړي. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم، نحمده ونصلی علی رسوله الکریم. زما ډیر محترم حمایت الله خان صاحب، ډاکټر خسرو کلیم صاحب، د نیاز ادبی سنگر چیئرمین لیکزاده لایق صاحب او په پنډال کې ناستو ډیرو درنو خوږو میلمنو هر کله راشه. نن زه ډیر خوشحاله په دوه درې خبرو یم. یو خو چې په کوم ګڼ شمیر کې تاسو دلته راغلی یې، نو خلک اکثر چې کینی نو دا خبرې کوي چې یاره چرته ادبي خبرې، چرته د شعر او ادب او مقالې او تحقیقي خبرې، نو هغې کې خلک دلچسپي نه لري. نو د سپینګیرو نه علاوه د نوي کولم په دې ګڼ تعداد کې په ګڼ شمیر کې چې څنګه نن موږ سره ګډون وکړو، نو هغې سره زموږ حوصله ډېر اوچته شوه او تاسو دا ثابته کړه چې معیاري پروګرامي مقصدی پروګرامي، نو په هغې کې خلک ګډون هم کوي او د هغې حوصله افزایي هم کوي. نو ستاسو ډېره ډېره مننه. هیڅ شک نشته چې زما علم سره ادب سره چې کوم تړون دی هغه د پروفیسر جاذب نیاز صاحب د ډرایور په حیثیت باندې دی، نو زه په دې فخر کوم چې زه جاذب نیاز یم، زه په دې فخر کوم چې ما به خلک د هغه په وجه پیژني. او دغه شان زما په خیال دا خبره به خسرو کلیم هم کوي. نو په دې کې ما ته اس او ځکه مونږ هم د نیاز ادبي سنګر د دې پلیټفارم نه دا خپلې هلې ځلې روانې کړې دي. یوه بله خبره چې دا نن لږه شانتې منفرد هغه دا ده چې په دې تنظیم باندې ستاسو اعتماد د دې خبرې نه ښکاره کیږي چې خسرو کلیم صاحب په نیاز ادبي سنګر دا خپله پرزونه وکړه، خپل اعتماد یې وکړ او موږ ته ویل چې یاره زه تاسو سره په یو ځای د مرتضی خان شاهین صاحب د تلین درواز منزل غواړم. نو د دې اعتماد ستا ډېره مننه خسرو کلیم صاحب. دا مشران زمونږ شریک مشران دي. د مرتضی خان شاهین صاحب حوالې سره زه دا خبره کول غواړم. او ډاکټر انیف خلیل صاحب ډېر په علمي طریقې سره دا خبره څرګنده کړه، ډاکټر ګلزار جلال هم پرې خبرې وکړې. د واشنگټن ته چې تاسو لاړ شئ واشنگټن ڈی سی ته، نو هلته کې یو تور دیوال دی او په هغې کې هغه نمونه لیکلي دي چې په جنگ عظیم کې هغه مړه شوي دي. په هغې باندې احمد فراز یو ډېر ښکلی نظم هم لیکلی دی. زما په خیال هغه خلک کم چې سایلنٹ ورکر دي، هغه خلک کم چې د تحریکونو او د تنظیمونو ملاتړي، هغه خلک چې کم یو کور پرووایډ کوي او بغیر د هغې هیڅ قسمه داسې څه خبره نه چې نوم یې پکاري، د هغې هیڅ داسې قسمه څه فیلنګ نه چې یاره دا مونږ د ځان دپاره کوو، د خپل ځان مخکې کولو دپاره کوو. هغه خلک ډېر قیمتي دي. مرتضی شاهین دله هغې خلکو کې دی چې د خاموشۍ سره خپل جدوجہد کړی دی. دې ځکه زموږ مخکې نه دی چې د هر یو تحریک چې کوم فیس وي، د هغې چې کوم مخ وي، هغه د هغې اتلان وي، د هغې لیډران وي. خو د هغې اتلانو او د هغې لیډرانو نه علاوه په هغې تحریک کې ډېر مرتضی شاهینان وي چې هغه تحریک مخکې ته بوزي. په مونږ باندې د مرتضی شاهین په شانتې د سایلنٹ ورکرز ډېر لوی حق دی. او نن ځکه مونږ مرتضی شاهین لالا ته خپل خراج عقیدت پیش کوو. زما شاهین صاحب سره یو څو ملاقاتونه دي په کال 1978 کې.
باچا خان ناجوړو هغه ته سټروک شوی و پته نه لګېد د روز روز خبره وه په هغه ورځو کې نه موبایل ټلیفونونه وو او نه د رستو رسایل د ذریعه چې وې دا دومره فعالې وې نو ما ته پلار وی چې ته به ځې او د نظرباغ فلیټ کې چې دی کوم دفتر هلته به روزانه ما ته به هلته به روزانه پته لګېده چې د هغه طبیعت څنګه دی او څنګه نه دی نو زه به ده روزانه را لېږلم او د پښتون دفتر ته به زه راتلم او ما به دې نه خبر اغېسته او واپس به مې بیا پلار ته وی چې یاره نن یا دې دوه ورځې کې څه فرق راغلی دی که نه نو هلته کې به زما شاهین صاحب سره ډېر ملاقاتونه شوي ډېر زیات سنجیده سړی و مونږ کشرانو مو او د هغه د سنجیدګۍ په ما ډېره حیا کوله ډېره بلکې که زه دا ووایم چې یاره زه به ترې یېرېدم نو زما په خیال دا به بې ځایه نه وي شاهین صاحب پښتو ادب کې په پښتو صحافت کې د پښتو په لیک کې ډېر زیات خدمات دي زه نن دا خبره زمونږ چیرمین لغزاده صاحب هم وکړه نو زه خسرو کلیم صاحب ته دا وایم چې څنګه مونږ په یو ځای په دې پارټنرشپ د نن ورځ ونمانځله نو راځه چې یو ځای د هغه کم سیزونه د لیک نه پاتې شوي دي دا هم دا غیرت او پښتو د پلار هم تا ته پاتې ده هم ما ته پاتې ده نو راځه چې په یو ځای یې سر کړو او همدغه شانتې زه نن ډېر زیات اخري خبره کوم شکر ګزار یم د نعمت الله خان د نعمت الله خان دا اولنی پروګرام نه دی د ده نیاز ادبي سنګر سره خپله یوه مینه ده د ده خپل په دې عرصه کې ذاتي دلچسپي ده د شپې ناوخته پورې دی مونږ سره په غني ډېره کې هم ناست و نو مونږ قطعا نن حمایت الله خان په دې وجه نه دی راغوستې چې دا نن د خزانې وزیر دی دا زما رور دی او دا کم ما چې د کم خبره د خسرو کلیم باره کې وکړه نو همدغه د پلار نیکه او دغه شی ده ته هم پاتې دی که د ده خوښ یو که د ده خوښه نه وي دغه بوج د ده په دې اوږو باندې پروت دی دا به دې ترسره کوي یو خبره زما په خیال زه په دې هم ډېر انکریج دی ما چې زمونږ سرکاري افسران هم یو سوچ دی نو هغې خپله مینه څرګنده کړه د ادبي سرګرمو سره د هر څه سره تاسو ته زر اوس نن دا خبر وکړم چې د هر یو اکټیویټي یو خپله فایده وي نن حمایت صاحب د وخت نه مخکې راغی ما ده ته سره ټلیفون وکړ چې زمونږ د پروګرامونه داسې بالکل خبره ټک په ټک په خپل ټایم نه شروع کیږي خو دې د خپل عادت نه مجبوره دی نو ده بیا چکرې والې زه چې رالم ما ده سره خبر وکړم دا ارکایو لایبرري مو کته دا ځای مو کته او زما او د ده په دې باندې خبرې اترې شوې او مالې دا ډاډګیرنه راکړې چې سبا ده په دې ارکایوز پریزنټیشن راغوستې دی او دې به انشاءالله دې دپاره چې کوم وسایل د دې پکار دي د دې فردر امپروومنټ دپاره نو دا افسران که په دې سیزونو کې دلچسپي لي او د هر څه سره نو د دې به د خپل قام سره خپلې خاورې سره هغه خپله رشته هم هغه شان قایم وي او دا واړه واړه ضروري نه چې تاسو سره ډېر غټ کار وکړئ که دا وړې وړې په دې خپل روزمره ژوند کې او په دې خپل نوکری کې تاسو کوئ نو زما په خیال دا به هم د پښتو ژبې او د پښتو ادب ډېر لوی خدمت وي په آخر کې زه یو ځل بیا ستاسو ډېره زیاته مننه چې تاسو په دې ګڼ تعداد کې راغلئ زمونږ د دې مشرانو د دې ادب نرود البشر نوید صاحب په شانتې ستوري زمونږ د اشنغر نه د رزړو نه د اتمانزو نه د تنګي نه د نوخار نه په ډلو کې دا ملګري راغلي دي د ګرمۍ کې راغلي دي ستاسو یو جهان مننه